आतिजा से प्यार है, असातिजा से प्यार है, असातिजा से प्यार है, असातिजा से प्यार है। वो बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा की मेहनत मुझे याद है। वो बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा की मेहनत मुझे याद है। वो साया शजर में पढ़ाते हुए, वो उल्फत की नजरें थमाते हुए, वो लफ्ज बलफ्ज जो सिखाते रहे, असातिजा की मेहनत मुझे याद है। वो बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा की मेहनत मुझे याद है, बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा की मेहनत मुझे याद है। मैं जाहिल था आकिल बनाया मुझे, मकाम वालिदैन का बताया मुझे, गरज जिंदगी के हर के शोबे में, वो उम्दा नसीहत मुझे याद है। वो बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा से मेहनत मुझे याद है, बचपन के साथ मुझे याद है, असातिजा से मेहनत मुझे याद है। तुझे है तलब गर इल्म की सुनो, अदब अपने उस्ताद का तुम करो, सबब इनकी नाराजगी का न बन, के गाफिल की गफलत मुझे याद है। वो बचपन के साथ मुझे याद है। से वो सैदुर्रहमान से और कामरान से वो तो दुई शुक्रिया ने बाद जो फसल गुल से तफास कुम चा हुई राशि श्रेष्ठता और यूनस से वो मोहम्मद यूनस से वो और फसल गुल से द्वारा स्टेज तराशी आईपीस एसआईपीस सीआईपीस और दे कदरमंद और शमलोरो पुख्तनो उस्तादानो ता पद्वाड़ा ला सलाम को दुई दुमरा द इज्जत यो प्रोग्राम जोड़ को और द इज्जत मुंग लरा को वो हर इज्जतमंद और कदरमंद सड़े अगर गोड़ी चिमा बल इज्जत वर्कड़े अदीन अदा साबिती की चिता सो बखला कदरमंद और इज्जत बने और द चुटाई पर दिवरस बांधे بدون مصروف جوان کی تاسو ټول را لئی امنګ لیدا آزاد رکھو اللہ تعالی دې تاسو له قدر او عزت تر کی عزت مند او زبردست د اتحاد او اتفاق مبارک او خبر او کما چدا مونږ چې نن دلته کې په 18 کې په 19 کې په 17 کې د مرګري ولر دی او ریټایر کیږي دا عمل چا په خیرات کې دانی دی رکھړي دا زمنګ په محنت په نظام ته ملو شي دي مونږ په بازار کې چې په 88 کې په پی ایٹی پوسٹ باندې بھرتی شو ما د ملیشیا په جامو کې چې زما ایډیای په پتور جامو کې الګ په پتور جامو کې زما د الګ په پته نه لګیدا او زما نه پکې د بازارې خو هزار سے ته پته ده د غره خلکو پکې غړ غړ د بریتونه به تاو کړیو اے استاد اے پی ٹی او اے پی ٹی ای اے ډرین استاد زموږ به دا نمونه موږ به په سټافروم کې د سیناسو لګا د کلاس پور نه سي ولی تاسو ټول د خپتې زمونږ د پوسټ مکه د ریټایر پوجیانو دان پړو شکر الحمدلله چې زمونږه یونټی جوړ شو او زمونږه اپګریډیشن شروع شو زمونږ مرګری پیدا شو قیادت پیدا شو زمونږ د تورو جامو نه د تورو جامو باره کې بزنه نه حفیظ سی په مرګن کې ایډیا یو راغی اسمبلی زما چې کوله نو له ولی دا وینا کړیو چې هغه هم پیټیای پیټیای ته وایي چې ګوره आवाज به خپل کوي نو چې هغه دا آواز دا خبره ما واورېدم زما د خپې پره پیدا شو چې خدای پاکه په اسمبلی کې به زه څه کوم
برند کې روان نو ما منډه کړز په قطارونو کې لګیې مچې دا واړه سي د کومه اچھا پیره کتو چې هغه استاد سي شو نو زه دا وړو په دې منځ کې وځه والا کان دنګ دنګ دې زپه کې چې تم راغې د شاغړې په دې سټ کې وانه مو ودرې کنا لکه په قطار کې ودرې غندا لک راوتې دې سم نه نه مې خجو ودرې ګم نو مې ما دې وې چې هر ماته په دې سم نه کې ودرې ګم په سم نه کې ودرې دم او د هر یو کس ته کوپړې را درې درې ښکاری دې لکه دا پرېشر د وژنه الان کې ما دوه کال په جنجیب کالج کې ریګولر ان سي سیم کړیو زمونږ د پوسټ دومره د ایر یو د پرېشر بیا زمونږ جامع دا بعد امی شوې بیا په کې حاجی ایبت سیب له الله پاک ډیر جون ورکی چې ډیر کوششونه سره زمونږ نسبتیو کې څه دا زنانه راغلی او زمونږ ډایرکټر واغې وی چې دا پی ای ټی په جامع دا ټریک سوټ په غونډی گرین ټریک سوټ ټول سټاف روم باندې سپینی جامع اغوستي استادان او دی په کې پاکستان جنډا په کې ناشته هغه ورته به وی چې را میډم کتا ته دا جهیز کاری زما دا غټه غټه ګیر او زه به دی دونو استادانو کې دا په ټریک سوټ کې ناشې مو ناغي ورته وی چې تاسو الاونس خلې تاسو الاونس مغواړې زه په ټریک سوټ مطالبه نکوم دا سوا الله پاک دې ډیر جون ورکی هغه موږ له چې کمی عزت را کړې دي منګه 17 تر ورستو دلته کې در په خټک سیب راغله او د بټفیل د زمنګ د مرګری ټول هغه یو داسې ډایریکټر پاتې شوی دی چې انسان دوست او استاد دوست ډایریکټر سیب پاتې شوی زما په نظر کې منګ راونیو دی لاس منګ ډایریکټر سیب وسی دی هغه سره جرسی یو غوسته و منګ وی چې مله په پی ټیس کې په بیډ د ای سی ټی کوټه کې چر دغه راکا دا کوټه راکا وی ډیر قمه خلی وی دغه سیر او ګرځید وی ډیر قمه خلی وی زه څه غواړم سره د پارا وی د 17% کوټه مقرره ما او تاسو 50% پورن فدی چې عمر له په 16 سکل کې وی اس ټی کې ناسي هرغه لا پاک دی خوشاله کی لا پاک دی ژوندې لري د 50 نه 75 کړه کنه چرته پی ټی او چرته 18 او 19 او 17 دا ټول برکاتو خدا په اتحاد او اتفاق پدې هي ستاسو مشکوري ما ځکه چې په خپل ځاري د چا د سی بغم خادو کې شرکت ما نه دی کړی او نه د سی په دې پیل کې زده شي ښکارا د غبارې ما ډیوټیا نه کړی دي خدا ستاسو هغه د اړمینا وا چې موږ لم داسې عزت را کو یقین وکا پجبر کی خوشحالی په هغه ټیم ملاوي کی کله چې سړی واده کی نوې واده وکي نو ډیر زیات پچرت کی او یقین وکي زوی ما نن دا اقه خوشحالی نه دا خوشحالی کوم نه دا کی وجه کې نما دا ټول ملګری دون په درناوي سره او دون په دغه سره مال عزت را کو ډیر مننه الله دې ستاسو عزت مسلې مسایل دا نو کوم نن زموږ یو خپل ګیدرینګ دی نس سیف دی الله دې ولډیر مور ورکی فزګل سیف دی زموږ مرګری دی الله دې ولډیر مور ورکی ډیر خوشاله دی ډیر شو ډیر په بچو خوشاله دی زموږ خبر دا درو چې دی او درې کسانو ذکر وکړو یو سفران سیف شو سید رحمان سیف شو کامران سیف شو دا زموږ مرګری دی دا د سینې لو دی عزت شي زبر دوی په خدماتو باندې سره دغه کوم خو ک بیانونه نو په زلګل سیف ځاله یو داسې کیریئر تیر کړی دی په ایجوکیشن کې چې هغه په ګوته باندې څنګه چې نور په ګوته نه پټیږي نو داسې د دوی هغه کیریئر نه پټیږي په یونس صاحب دی نو ته هم مطلب چې خپل ځواني ګیره سپینه کړل په دې فیلډ کې نو دا یقینا زه هم چیرې تاسو نن ډېر خوش قسمته خلک یې چیرې دومره خلک هم راغون شو چیرته بچول سه وظیفه هم ویسي نن سبا چې دا کم سمنګ او په دې میډیا باندې یا په دې رقم د اخبارونو کې کم سین او ګورمنټ چې کوم دی نو په سرکاري ملازمینو په سره خاطر خاص کر په پینشن بسې نو دا تاسو چې کوم څه وظیفه ویلو نو کېدای شي چې زمونږ د ناس ته خلکو ته کوم بچول موږ ویلو شو دا کوم څه چې موږ روان دي پروردګار زم د مرګري چې کوم دی والدین وفات شوی دي الله دې رب العزت دې له جنت الفردوس ورکي او په جنت کې ول الله رب عزت اعلی مقام ورکي یا زم د سونه حاضر مجلس ته ناس ته دي والدین دي فیند دي ونه دي سو چې وفات شوی دي رشتہ دار دي یاران دي دوستان دي الله رب عزت دې دا هم مغفرت نصیب کړي او الله رب عزت دې زموږ استادانو سونو استادان زموږ فاطمی وی دا وی دا مغفرت نصیب کړي سونو شاګردان زموږ فاطمی وی دا الله رب عزت دې دا هم مغفرت نصیب کړي او الله رب عزت دې زموږ دې استادانو چې کوم دا وایي دې فاطمی وی دا الله رب عزت دې دا اعلی درجات او دې دې الله رب عزت دې سبحانه